سلامونه نیک هله پرنو دوستانو یو ځل بیا خره اغلاس موږ تاسو په دې لیکچر کې دریم ماډیول شروع کوو چې هغه سکننګ د پدې باندې باس کوو چې سکننګ څه شاید څنګه کار کوي او کوم ټولز استعمال یې یاوالې تیوري وای او بالغه به ان شاء الله پریکټیکل موږ تاسو سکننګ سره ترسو او مختلف ډول پریکټیکل لاب کې موږ تاسو دا کارونه سره ترسو راځو کوم کنټینټ دې برخه موږ لرو هغه د دې چې نتورک سکننګ کانسپټ دی څنګه کولای شو چې د نتورک سکننګ برخه کې کوم کانسپټ دی غبانې ځان پوي کو بعض سکننګ مختلف ټولز دي هغه باندې ان شاء الله ځان پوي وو د تر څنګ موږ تاسو خاص ډیسکوري څنګه کولای شو مختلف خاص ډیسکوري کو او د پورت سکننګ مختلف ټکنیکونه چې شتون لري هغه باندې باس کو یو بل ټکنیک چې سکننګ په برخه کې استعمالي هغه اپریټینګ سیستم ډیسکوري دا هغه باندې موږ تاسو باس کو او تر څنګ مختلف ټکنیکونه دي چې د IDS IPS فایروال پښتون کې انټروژن ډیټیکشن سیستم انټروژن پریونشن سیستم چې دوه ډول فایروال پوینټ ټو پوینټ کنفیګر کیږي او معمولا یو ډیر های کلاس سکیورټی جوړي نو د دې څخه څنګه کولای شو چې بعض ټکنیکو په وسیله د سکان کو او سکان سره ته ورسو او اخر کې موږ تاسو ډرایوینګ نتورک ډایګرام څنګه کولای شو چې یو نتورک ډایګرام موږ تاسو خپل ډرا کو بيدون دي غنه چې قانوني یوزر دی غوسو خپل مختلف معلومات راټول کو بل لغه دی ډایګرام موږ تاسو رسم کو دغه موضوعات دي چې ان شاء الله د دې کلاس په اخر کې به دا ټول شان پریکټیکل موږ تاسو کار پکو او اوس به موږ تاسو تیوري وایو خپل نتورک سکننګ سم معنا چې کله موږ تاسو نتورک سکننګ وایو لنوم څخه پیدا ده یعنی معمولا سکان کوي سرچ کوي لیدلوري کوي اما فرق دی فوټ پرینټینګ سره دا ده فوټ پرینټینګ کې موږ تاسو عمومي جنرال معلومات یو سازمان په برخه کې راټولول اما دلته چې کله موږ تاسو سکننګ باس کوو موږ تاسو معمولا نتورک دی غاړون نتورک یا غا سیستم سکن کوو خپل اوټوماتیکلی ډایرکټ سیستم سره ځان اټچ کوو چې په دې برخه کې موږ تاسو معمولا هاست معرفي کوو چې کوم هاستونه لري څومره هاست لري کوم کمپیوټر کوم آی پی لري کوم پورټ په وسیله وصل شوی پورټونه موږ تاسو باس کوو کوم خدمات په نتورک کې کوم هاست سره رسوي دغه کله چې موږ تاسو ایډنټیفای کوو موږ تاسو نتورک سکننګ څخه استفاده کوو نتورک سکننګ یو له مهمو او خصوصیات دا چې موږ تاسو کولای شو هغه ډیټا راټول کو هغه جزئیات راټول کو چې کوم کولای شي چې انټیلیجنس وي یعنی موږ تاسو د هغه موضوع ریلیټډ وي چې دغه په وسیله کار کولای شي مکمل کمپلیټ د ټارګټ سازمان یا کوم اورګنایزیشن کوم کس چې موږ تاسو ټارګټ کړی دغه په اړه کولای شي مکمل اور آل یو سټرکچر جوړ کړي دغه په اړه مکمل کولای شي جزئیات راټول کی چې معمولا نتورک سکننګ نسبت فوټ پرینټینګ ته دقیق امغه انټیلیجنس ګاترینګ کوي چې کوم ضرور معلومات دي یغ باندې باس کی اگر راټولې او په یغ باندې فوکس ده کچیر مونږ تاسو نتورک سکننګ پروسس چې کله مونږ تاسو اته کار غواړي کوشش وکړي چې غسر واصل شي پروسه په داسې شکل چې کوم نتورک چې مونږ تاسو غواړي غسر واصل شو زه یو هایلایټر انتخاب کوم مثال فرض کې دغه هغه ټارګټ نتورک چې موږ تاسو غواړو دې سره واصل شو نو په لومړی قدم کې هاکر یا څوک چې ټارګټ دا هغه راځي دې ته ټي سي پی پراپس لګي ټي سي پی آی پی پراپس یعنی مختلف ټایپ اف ټي سي پی آی پی مسیج دی چې هغه لګي د ټارګټ ته تر څو دغه سره په نارمل ډول لا کار سره رسول کی اما دازل موږ تاسو هاکر کوشش کوي چې ټي سي آی پی پراپس ولګي نو چې کله هغه ټي سي پی آی پی پراپس ته ولګي د خپل یو ریسپانس پرې دی ورته یا مختلف ریسپانسز دی چې پرې د متاثر لنک سلایډ کې وایو نو ام دې په وسیله نتورک اړوند معلومات هغه راټولوي را جوړه یعنی په دې ډول سکننګ کې متاثر مستقیم انوالو یو چې د ټارګټ نتورک یا ټارګټ ډیوایس سره متاثر اړیکې جوړه کو د ټي سي پی آی پی په وسیله نو چې کله اړیکې جوړه کو د غیر ریسپانس چې کله متاثر کوي هغه د دې بایس ګرځي چې متاثر اړوند معلومات راټول کو هدف دی اساسی د سکننګ هم دادا چې موږ تاسو لایف هاست کوم کسان چې لایف آنلاین دی هغه په اړه معلومات راټول کو آی پی ادرس معلوم کو اوپن پورت معلوم کو یعنی معمولا فوکس دادا چې لایف هاست معلوم کو چې کوم ډیوایسونه بعضی وخت موږ تاسو ټارګټ یو کال نه آنلاین شوی یعنی آف لاین ټارګټ باندې موږ تاسو فوکس شروع کړی نو دې لپاره لومړی باید مهم دادا چې تاسو باید معلوم کړئ چې دا هاست فلان موقعیت لري کنه لري دا هاست لایف دا او که لایف دا موږ تاسو د آی پی ادرس کوم پورټونه چې اوپن دي دا معلومات راټولو د
ایتر سانگ اپریڈنگ سسٹم او سسٹم آرکیٹیکچر چې غواړو معلوم کو دی ټارګټ اپریڈنگ سسٹم معلوم کو چې کوم اپریڈنگ سسٹم استعمالی ګر چې دا موږ تاسو فوټ پرنټینګ کوم سره تر رسولې شم مدل ته کولی شو د هر هاست اپریڈنگ سسٹم معلوم کو او دی غو اورال سسٹم آرکیټیکچر معلوم کو چې سسٹم په کوم آرکیټیکچر باندې موږ تاسو کولی شو چې معلوم کو چې د هاست خدمات کوم نو خدمات وړاندې کوي کوم نو خدمات د کوم هاست په وسیله څه رقم سرته رسوي دا یو بل هدف ته چې سکننګ موږ تاسو سرته رسو او کله چې دا معلومات موږ معلوم کوم کولی شو چې لایف هاست یا کوم هاست فلان نیټورک کې اویلیبل ده هغه کې ولنبلټي معلوم کو ضعف نقطه معلوم کو چې هغه په وسیله بیا موږ تاسو خپل ټارګټ انیشیټ کو یعنی معمولا دا څلور سټیپه اول دا چې سروس باید رننګ حالات معلوم شي دوم کوم اپریټینګ سسټم او سسټم آرکیټیکچر شي دا او مهم تر ټولو لایف هاست کله چې دا معلوم شو بل لږ موږ تاسو راځو ولنبلټي پیدا کوو په چا کې په لایف هاست کې او غل نو وروسته خپل اٹاک سرته رسو موږ تاسو مختلف ډول پورت سکاننګ ټایپ اف سکاننګ لرو یو لږ څه پورت سکاننګ دا پورت سکاننګ معمولا د دې خاطر استعمالیږي تر څو د ټارګټ کمپیوټر هغه مسیجونه چې دی ورته جنریټ کوي هغه سیکوینس د مسیجو چې دی ورته لیږي هغه په وسیله د ټارګټ ډیوایس یا د ټارګټ کمپیوټر هغه رننګ خدمات موږ معلوم کو چې کوم پورت په وسیله کوم خدمات رسوي دا چې کله موږ تازه سرته رسو دته یو مجموعه د مسیجو لیکو تر څو د هغه نارمل کنکشن ډسکنیک کی او موږ تاسو چې کوم خپل عادي کنکشن د هغه سره جوړ کو او دغه په وسیله موږ تاسو خپل معلومات راټول کو یعنی معمولا په پورت سکننګ کې موږ تاسو خدمات چک کو چې په ټارګټ کمپیوټر کې کوم خدمات شتون لري او د کوم پورت په وسیله هغه سرته رسوي بل موږ تاسو نیټورک سکاننګ لرو نیټورک سکاننګ یو پروسیجر یو پروسه ده چې دې په وسیله موږ تاسو هغه هاست چې په نیټورک کې فعال دي اکټیو دي لایف دي معلوم کو چې موږ تاسو کله چې غواړو دا ټاک سرته ورسو نو موږ تاسو د نیټورک سیکیورټي د کوم ټارګټ چې دا دار دی بي کو دي غزاف نقطه پیدا کو او دې په وسیله موږ تاسو اکټیو هاست په نیټورک ائډنټیفای کو او بل لږ خپل مروته ټاک سرته رسو او دریم ډول موږ تاسو ولنبلټي سکاننګ دا ولنبلټي سکاننګ مخصوص دی په سیستم کې د ولنبلټي پیدا کول لپاره دا کله چې نیټورک سکاننګ پورت سکاننګ سره ورسېدو په لغه موږ تاسو ولنبلټي سکاننګ سره رسو ولنبلټي سکاننګ کې موږ تاسو د ټارګټ سیستم هغه ضعف نقطه ګورو آیا کوم ضعف نقطه چې شتون لري کولی شو چې اکسپلایټیبل انفجار ورکو یا هغه اکسپلایټ کړو یعنی معمولا ولنبلټي سکاننګ په برخه کې موږ تاسو دا چک سره رسو چې آیا سیستم سیکیور ده که نه ده سیکیور آیا سیستم دا کوم نقطې ضعف چې دا ته موږ کولی شو چې اکسپلایټ کړو که نه نو د دې په وسیله کې دوی ولنبلټي معرفي کوي ګوري چې کوم ولنبلټي های کوم لو کوم ټیټ لیول ده چې موږ تاسو ټول بیا عملان ګورو ٹی سی پی کمیونیکیشن چې کله جنریټ کیږي دا د فلاگ پاس اس رسې یعنی کله چې ٹی سی پی تاسو ترانسمیشن کنټرول پروتوکول وګورئ هغه هیډر برخه کې یا کوم هیډر سیکشن چې لري هغه کې مختلف فلاگونه شتون لري چې هر فلاگ یو مخصوص کار سره رسوي یو مختلف ډیټا سره رسوي په ٹی سی پی کنکشن کې چې معمولا موږ تاسو شپاګ ډول اف فلاگز لرو چې د په وسیله کنکشن په مابین هاست او یو سیستم تر مابین جنریټ کوي کله چې یو کس غواړي بل سیستم ته ډیټا ولیږي ٹی سی پی پاساس نو همدا فلګو پاساس چې دوی دا کنکشن سره رسي موږ تاسو راځو چې کوم کوم فلګونه لري معمولا لشپاګو څخه لومړی ارجنټ ده کله چې ډیټا په پکیټ کې شتون ولري او باید ارجنټ پروسس شي تیز پروسس شي نو هغه ارجنټ فلګ ته ارجنټ فلګ کې ځای پزای کیږي او فنش کله چې بل ترانسمیشن نه او غواړي چې دا خیر ترانسمیشن شي یا ترانسمیشن ان شي دی فنش فلاگ څخه استفاده کوي ریس کله چې موږ غواړو چې کنکشن ریسټ کو تر سرته ونرسيږي دوباره ریسټ کو لسره تنظیم کو نو موږ تاسو د ٹی سی پی کمیونیکیشن د ار اس ٹی فلاگ څخه استفاده کوي بل پوش د کله چې غواړو ډیټا ټول ډیټا یو ځای تیزی سره ورسول شي موږ تاسو پوش ټاک فلاگ څخه استفاده کوو ا دې تر څنګ اکنالج د کله چې موږ غواړو د ټارګټ څخه یو اکنالج ریسیو کو
یو پاکټ چې کوم شتون لري مونږ ته راځي د غاک نالج را واخلو مونږ تاسو د اکنالج فلاګ څخه استفاده کوو او سنکرونایز دې په استعمالېږي تر څو د هاسټو ترماوین یو همانګي رامنځته شي دوه هاسټه په یو بل سره همانګي وکړي دا هغه فلاګونه دي چې معمولا د ډیټا په حالات کې کله چې مونږ هار نه و ډیټا غواړو د دغه شپږو فلاګو کې ځای په ځای کوو بیا چې کله مونږ تاسو غواړو چې سیستم هاک وي مربوطه فلاګ پیدا کوو مربوطه فلاګ کې خپل ډیټا ځای په ځای کوو یا خپل کوم اکسپلایټبل ټولس چې کوم ده هغه استفاده کوو او دغه په وسیله ټارګیټ کمپیوټر ته ټارګیټ کمپیوټر لاسته راوړو دا اوس مونږ هغه بیسک انډرسټینډینګ آف سکاننګ راتلونکي برخه کې مونږ هغه ټول وایي چې سکاننګ په برخه کې استعمالیږي او انشاءالله تھیوری به دوه درې ویډیو ټوټل به دوه یا درې ویډیو شي هغه نه وروسته انشاءالله پراکټیکل مونږ تاسو عملی برخې ته ځو مننه تر بیا ښه چاره.